امام صحابی رحمه الله لیکلی کبایر کې و ان نظرته بالشهوه الى المراه والامر ده زنا. انسان چې د شهوت په نظر باندې پردې زنانه له وګوري او هغه کشر له وګوري چې دغه بده مخ باندې وښتنی زهبی سے فرمایي و دام زنا ده دې سلیم زنا وکړه. بلکې کبیر کې لدا خبره ذکر کړې ده چې درې قسم عمل د قوم لوط ولا دی او اخ انسانان چې کشرانو له پردې زنانه له وګوري دویم دغه سره لاس یو ځای کی دریم دغه سره بد اخلاقی و کی وی اولنی دواړه د په ګناه کې ډیر سختې په نسبت سره دریم لا ان دریم خو ګناه ده اولنی دواړه چې ګورې دې ګناه وړې انته دې رسې تر نو زهبی صاحب ځکه فرمایي یو سړی پر دې زنانه لو ګوري او دغه څنګه کشر انسان لو ګوري چې دغه په دې مخ باندې وښتنه د شهوت په نظر باندې په شه بدی باندې جدا زنا ده بلکې به دې خبره کړې ده چې د دې وجنه سلف صالحینو په دې کې سخت مبالغه کړې ده الاعراض عن المرضان وعن النظر اليهم وعن مخالطتهم ومجالستهم. کوم انسانان چې بيګيري دي دغه اغله به نظر هم نه کوي دغه سره به یو ځای مجلس هم نه کوي دغه سره وفات کیږم نه حتی تر دې پورې سلف صالحینو بلان ویلې وې کزما سر شرطه په کوټه کې یو زنانه وې اوې زنانه پاتې شي دومره خطر به نه مخصوصی کې لکه یو بیګری ناری نشي پاتې شي دومره سخت. حدیث کې دمر چې د نبی صلی الله علیه وسلم قال وفد راغې پای کې او کشر له کوم مخ کې لوي دا ورسته کوي موږ له تعلیم راغی تر دې پورې اهل مدا خبره ذکر کړی دا چې هي سره پاتې کېدل دا کور کې دی دکان کې دی حمام کې دی ناروا دی حرام دی لکه څنګه چې د پردې زنانه سره پاتې کېدل حرام حق زره دا خشن. رسول الله فرمایي صلى الله عليه وسلم وما خلا رجل بامراه ني واځي کېږي سړی د زنانه سره الا كان الشيطان مگر ابلیس دغه دریم دي حتى امام زهبي لیکلي دي چې بده ګيري بيګيري انسانانو کې بعضي د شي انسانان دي يفوق النساء بحسنه چې هغه د بعضي ډېر زنانو نه پدي فتنه کې اوچت دي. عمر رضي الله جميل ابن جميله ولیدو چې دا یو کیسه سره وي دا وخته ته لری کوي وخته چور باندې اوخر لا غنور محسن ورکی ولکه دا د شجاع اولګې چال ډېر حسن انسانانی زکه دا فتنه ډېر لوی ده نو زکه حکم دې دواړه یو شش. ابن حجر اسقلانی رحمه الله الحیثمی وی دا زنا د کبایر نشمار لیدا او ټول علماء بدی کی اجماع کړی دا اجماع حتی بدی کی د علماء اختلاف راغلی چې دا قطر ډېر خطرناکه مسله کې دا زنا صحیح خبر ادا ده چې شرک په دې ټولو کې لوی دی دغه نور څه په مرتبه د جنا او د قشم به د نور ګناهونه اې دی به جدا جدا مرتبه هم دي. قران او سنت چې کله انسان وګوري مطالعه کوي هغه آیتونه بدله معلوم کړي چې په باب د جنا کې او هغه احادیث بدله معلوم کړي شي صرف د رسول الله صلی الله علیه وسلم بعض احادیث. عبد الله ابن عمر فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي خپلو ملګرو لا اوبایعکم علی ان لا تشرکوا بالله شیئا زب ساسره بیعتکم بدی خبره باندې ګور شي در رب العالمین سره اچو په اچو شي کی شریک نه جوړاوي ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق او نبو وجنه هغه نفس دا غو وجل الله حرام کړی دي مگر په حق وجل شي معنا قتل وکي شاد شو درې زنه وکړه مرتد شو ولا تزنوا زنا بم نکوي ولا تسرقوا غلا بم نکوي ولا تشربوا مسكرا نشي شي نه بم نسکي او بي وي فمن فعل من ذلك شيء ان شاء ذا كار وكي فاقيم عليه حده قيم دل بشي باغه بني حد دا غدا بي قيم بلا شي باغه بني حد دا غدا غره فار كفاره دا او چا شي دا كار نو كروس من الله غره سونه کي پټي کي دغه حساب الله باندې دي او شاشه دا کرونه ونه کړه نبی رسول الله فرمایي وي زمين ته له الله الجنه وي زه دي انسان لا ضمانتګر ما چې رب العالمین ودا سره جنت نه داخلي تاسو ګورئ په دې حديث کې محمد رسول الله فرمایي صلى الله عليه وسلم ولا تزن زنا مکوي چې کوم سړي دي زنا نظر اوسه تو رسول الله فرمایي زه د جنت ذمہ وار يم دله نتیجه دار وته لا چکه له سره بجنا کې واقع دی کاغه جنا د سرګو دا کاغه د غګونو دا کاغه د جبې دا کاغه د لاستو کاغه د خاص اندام دا د محمد رسول الله هغه وکالت او ضمانت د جنت دی انسان نه نه پښ درې سوچ به ته خو یې نو کې
یو خو چې انسان ور باندې جنت نه محرومیږي او د جنت په طرف باندې د جنت نه محرومیږي د جهنم په طرف باندې روانېږي.